نو د مزدور د الله په جناب کې ګوره ډېر لوی مقام دی، ډېره لویه مرتبه ده، خو چې د حلالو مزدوري وي، چې د حلال رزق طلب وي، نو بیا یاد ساته، بیا یاد ساته. مونږ خو تاسو وایو چې یاره دا مونځ ډېر لوی عبادت دی، حقیقت دا د لوی عبادت دی، دې کې شک نشته، مونځ ډېر لوی عبادت دی، مونږ یې کوو. خدای دې توفیق تر د مرګه پورې راکړي، امین ووایه. هلکه په مزه مو ووایه، خدای دې مونږ له تر د مرګه پورې د مونځ توفیق را نصیب کړي. لوی مقام لري روژه، فرضي روژه په خپل ځای ډېر لوی مقام لري، ډېره لویه مرتبه لري او ډېر لوی شان یې دی د الله په جناب. خدای دې مونږ ټولو له صحت او عافیت راکړي چې روژې ونیسو. لوی عبادت دی. حج لوی عبادت دی، عظیم عبادت دی. سړی پې د ګناهونو نه پاک شي، د بیت الله دیدار نو عبادت دی، فرض دی. خو ما ته وګورئ مشکات مبارک حدیث دی چې مونځ په خپل ځای لوی عبادت، روژه په خپل ځای لوی عبادت، حج په خپل ځای لوی عبادت، زکات په خپل ځای لوی عبادت، صدقه په خپل ځای لوی عبادت، طلب الفریضه بعد الفریضه. حدیث و الفاظ زمان هیر شو، خو مقصد مې راته وویم چې د حلال رزق طلب کول چې څنګه مونځ یو لویه فریضه ده، څنګه روژه یو لویه فریضه ده، څنګه حج یو لویه فریضه ده، څومره زکات لویه فریضه ده، دقه شان ستا د مزدوریم د الله په جناب کې ډېر لوی مقام او فریضه ده. دا یوازې دا مو وایه چې مونځ عبادت دی، ستا مزدوریم عبادت دی، ستا دا سسپوره والم عبادت دی، ستا دا بیلچی والم عبادت دی، ستا په دې دفتر کې راکارم عبادت دی، ستا چې کوم د حلالو مزدوري ده دا د حلالو مزدوري قسم په خدای دام عبادت دی، ستا دا کوم دکان چې دی او په حلال رزق لګیایي او صحیح دغه کې والله العظیم دا دکان د عبادت دی علی هذا القیاس. نو دا خو ډېر لوی مقام لري، ډېره لویه مرتبه لري چې ته دې لګیایي مزدوري دې کې او د هغې مزدورۍ او یاد ساتئ د دې مزدورۍ د دې حلال خو چې پس حلاله طریقه وي. من چې نن سروالي بروالي یو هغې کې لویه فلسفه دا ده او لوی غضب دا دی چې زموږ مزدوري د حلالو نه ده، چې د حلالو وي قسم په خدای الله به د دې فرش نه عرش ته رسوي، عرش ته ناممکنه کارونه به الله ستا په دغې مزدورۍ باندې الله کار. بخاری مبارک کې تیمور جان حدیث سے حدیث غار ورته حدیث ورته وایي. هغه واقعه خو ډېره اوږده ده، هغه راته زه نه بیانوم، خو یو مقصدي خبره راته هغې کوم. رسول الله مبارک وایي یو درې کسانو چېرته روانو، دې کې پې سخت باران راغی. بخاري مبارک چې سخت باران پې راغی، یاره هغه سړي یو غار ته وننوتل. باران چې راشي تاسو ولیدل باران دا څو ورځې خدای دې رحمت او د عافیت وګرځي، سړي ځان بیا سید ته کوي، دویم ځان سید ته کو باران او طوفان او یو غار ته ورننوتل. چې غار ته ورننوتل د الله شان ته ګوره اسجانه سمنګړه او یا د عجز خبره نه کوم، دا جناب محمد رسول الله بخاری مبارک کې حدیث دی. وایي چې غار ته وردننتل، د غار د پاسه یو غټ غټ راغی او غار یې بلکل بند کړ او د وتو یو ذره نشان هم نو. اوس چې نه خوراکي نه څښاکي او ته په غار کې ګیر شي، خو بس مرګ راغی، مرګ راته مخې ته شو. سړي ډېر پریشانه شو، زورونه او یو څو بل څه چې په هر څه کې ناکام شو. دا جناب محمد رسول الله وایي نو هوښیارانو یره وي راځئ داسې چل به وکړو چې دا د انساني طاقت نه بهر خبره د دې لپاره به خدایي طاقت وارو. او خدایي طاقت دا دی چې اسم نشته دلته، صرف الله ته به سوال کوو. نو داسې چل به وکړو چې راځئ زموږ زندګي تېره شوې ده، خو چا یو نیک عمل کړي، هغه نیک عمل به الله ته وسیله کړو او د هغې د برکته به الله رب العالمین زموږ دا مشکل حل. او دا تاسو هم کوئ. کله را باندې سخت راغله، کله را باندې سخت راغله، نو خپل چې کوم د اخلاص عمل دی، د اخلاص عمل دغه د اخلاص عمل الله ته وسیله کوي، قسم په خدای ناممکنه به هم الله ممکن کوي. دا یاد ساتئ، دا یو تجربه وکړئ خیر دی. خو چې عمل هم د الله د رضا دپاره وي، چې عمل هم د الله رب العالمین د رضا دپاره وي،
قسم په خدای پاک په هغه ناممکنه ممکن کوي. نو دوی وی راشه وي اعمال الله تعالی کا. نو درې کسانو بهر کې حضرت هغه خپل مقصدي خبره کوم. یو پکې داو وی زما یو نیک عمل دا دی چې ما په یو مزدور باندې کار کوم. خیال کوم مزدور یې تا سلیم جانا په مزدور باندې مې کار کوم. ا مزدور را سره دیالی وکړه چې دیالی وکړه ما خام هغه دیالی ما سری او ما وته دا دیالی واله زمو دا په معمولی شان خبره باندې صحابگان راغی خلاص شو چې هغه ما ته هغه مزدوري په هغې ځای پرېښودی لا ما پسې ډېرې منډې ووالې خو سړی مې روانه وه. دا ګورې رسول الله مبارک مزدورۍ ته ګوره هغه د اخلاص مزدوري کړې وه ده ورسره د اخلاص معامله وکړو. هغه مزدوري مې راواخېسته یو ورځ دوه ورځې لس ورځې شل ورځې هغه پیسې دغه شان پرتې وي. ما ویل چې یاره دا خو سړي پته نه لګي. نو هغه پیسې مې راواخېستې په هغې مې په هغې وخت باندې یو معمولي شان کار شروع کړ. یو ګډه مې پرې واخېسته چې ګډه مې واخېسته هغه ګډه ما سرې وه بس وخت تر وخت هغه دوه ګډې شوې د دوو نه درې شوې د دریو نه څلور شوې د څلورو نه شپږ شوې د شپږ نه 12 شوې وخت تر وخت هغه کنډت زیاتېده دومره ګډې شوې چې بیا مې ته څه خرڅ کړې نو په یې غواګانې واخېستې. غواګانې دومره ډېرې شوې چې هغه مې پرې خرڅ کړو نو اوښان مې پرې واخېستو. اوښان دومره ډېر شو چې د پاسه مې پرې ځان له کور او بلډینګ او بنګله او سره او هر څه واخېستل. دا هغې لږې شان مزدورۍ د وجې الله زه په خپله خپلې دا یم چې کروړپتي شم. وی یو 30 کاله یا 10 کاله یا 20 کاله پس وی هغه مزدور بیا راغی. وی ما ته وی چې ودې پېژنې؟ ما ورته وی چې نه. وی ښه وی زه هغه مزدور یم چې هغه یو وخت مې تا ته مزدوري پرېښوده او ما د حق و حلالو مزدوري کړې وه. زه هغې نن هغې خپلې مزدورۍ پسې راغلې ما له خپلې مزدوري راکړه. یاره دا سړی وی چې دا هغوی وی خیر چې مې وکتو وی دا خو واقعي هغه دی. وی یو ساعت ناسوم سوچ مې وکړو ما ورته چې راځه وی د چیلو په دې کنډک مې راوسته د غواګانو کنډک د اوښانو په هغې اخورونو هغه بنګلې هغه وینځې هغه ټول مې ورته وښول. وی ذاتې دا ته ما سره څه کوي؟ ما ته یې چې ده ووینه ودې لیدلو یا وی بس هغه ته مې چې د دې ټولو مالک دی او دقه ستا د هغه مزدورۍ هغه کومه عوض چې وه دا هغه ده دا واله. او قسم په خدای رسول الله مبارک هغه الفاظ دا دي وی څادر یې وڅنډه او دا ځای نه تش تور را روان شو. وی هر څه مې هغه ته پرېښود. وی یا الله تا ته پته ده دا بل چا ته پته نه لګي خو دا کار ما ستا د رضا دپاره کړي او دقه مزدوري ما دې مزدور له ورکړه دقې طریقه باندې. نو یا الله زمونږ د دې غر نه دا ګټه لر کړي. هغې دوم سوال کړو چې ده دا 3 نمبر سوال وکړه هغه ناممکنه ګټه الله رب العالمین د هغې ځای نه لر کړه. ولې هغې مزدور سره یې د هغې خپلې مزدورۍ هغه اخلاص وکړه. د مزدور د الله په جناب کې دومره لوی شان د مزدور د الله په جناب کې دومره لوی مقام. نو زما عزتمند ورونو مزدوري کوله دا لوی او اعلی او بهترین دا صفت دی چې په خپلو لاسو کوم سړی د خپلو لاسو روټۍ په خپل لاس باندې ګټي د دې ډېر لوی مقام دی د دې ډېره لویه مرتبه.